السلام عليكم. ده من غوري ميلا جراوند ده، او باران وسوس وشو كنا بيام خلق خل ساروي رايست دي او بي مي ستارت دي. ده لگتا سو نظارو کي دي ده سيد دي مرګري سره خبري کو سيد سره وسو گډان دي جدا دي سوي یہ دیتا سو 2700 ہاں ا دې یو خد اخکر نشته نه ما دا دې غسکل لګرم تر او دایو دایو پس پکې ځه په لاره یو په خبرې کو کنه ما پینته رو به بګی کنه خبای ورو غره ته کنه تمام په ایمان کې فرق به ښه په ایمان کې نن موږ صحیح ده ته بولې ده بیره خو زه دا هر څه خپل لګې نو ګورو لا موږ هم که نه لا ګرځو لا خو ورځې شته مو صحیح ده لا خو تعدي نه کوم زه مخکې ګورو مخکې څارو ته پوسو مو دا وګوره دې ته هغه بربرۍ چیلې وي هلکه دا بربرۍ چیلې ده ها السلام علیکم سود یار دی 120 سروے دے کدی بنی زما خیال ہے مرض شانتی ما تخکاری دے کس تخو خیر سویم نا خو علم پیس کی نورتو ہے کسو یا مرض ہوتا دے غالی بل رو گورا یا زا دین سون اللری دو عمر خبی څنګه سات هوا دا تیشته پکې تی داویدی ما ولې دا خره ماشاءالله دا زبردست